بسم الله الرحمن الرحیم په انګلیش ټو پښتو لرننګ چینل کې تاسو ته په هراله او سلیم شوم ملګرو په ننني کلاس کې موږ 712 مهمي جملې راولې دي زمنګ هر وخت دا کوششې چې 712 دparagraph sentences راولو چې د هغې سره تاسو انګلیسي روان شي ان شاء الله ز 712 مېوداسي پروگرام روان کړره چې په دې سره ب تاسو انګلیسي ان شاء الله ډیر زیاته مضبوط شي ډیر وخت نه خراب اورازي چې خپل کلاس شروع کوو پہلا نه یې sentence موږ سره راځي who is this da suug di yani ko ta chertay zaida warshi aw to uh, yowkasna pohtana wa gchalaka da suug di khalk warday ade che da suug di no, taasaw orta pe english ki sawi who is this who are you ta suuki yani ko taas chertay yowkasna pohtana kawai ta sui so na pejanai aw to, ta ti pohtana wa kashi uh, ta suuki تاسو ډېر خلک د سلیډري چې تاسو نه پیژنئ ته مونږ ورته په پښتو کوي ته څو کې مونږ ورته په انګلیش کوي هو آر یو د هو آر یو مطلب داره چې ته څو کې یعنی په دې کې ډېر خلک غلطی کوي خو زه په هغه باندې خبره نه کوم او سیمپل تاسو دا ځکه هو آر یو مطلب داره ته څو کې هاو هاف یو کم بیک ته واپس څنګه راغلی یعنی کو تاسو چرته خپل ملګري نه ته پوس کوي چې لکه ته واپس څنګه راغلی څه څنګه راغلی د غرنګمن په پښتو کې وای کانه نو تاسو ورته په انګلیسي سوي په انګلیسي ورته وای هاو هیو یو کم بیک یعنی ته واپس څنګه راغلی واټ ار یو لوکینګ فار ته څګوري تاسو خپل ملګري نه پوښتنه کو چې لکه څګوري تاسو ملګري هغه نه سورک شوی او څګوري کانه غرځی را غرځی او ته ورته چې لکه ته څګوري نو تاسو ورته په انګلیسي سوي واټ are you looking far when do you go to bed tas waqt udakegi ko mang charta yowkas na poxtana ko chalaka tar shbi sawaqt udakegi matlab ko sahar gharma s team ki huma gow udakegi mang ti poxtana ko chalaka tas waqt udakegi sawaqt samli namang ba ta english ki sawi when do you go to bed yana go to bed matlab da de dalta udake daldi یعنی کله چې انسان د کیګر دیره لپاره مونږ په انګلیش کې ګوټو بېټخوم استعمالولې شو وير شل وي میټ مونږ با کوم ځای کې ملاقات وکړو یعنی کوم چې ته د اوسنه پوښتنه وکړ ته سره یو کس یو ځای کې بیا به ملاقات وکړو نو تر ته به وې چې الکه مونږ با په کوم ځای کې ملاقات وکړو او زه ورته خې چې مطلب مونږ ته زه وښې چې مونږ با په کوم ځای کې بیا ملاقات وکړو نو مونږ ورته په انګلیش کې سوې وير shall we meet meet shikama de wak sara mila widalu to ye english ke bata sal pakhbala khum darzi aymshur has he got a car aya khag sara motor sta yani ko mung char tar de wakas na poxtana ko yow bal ka surta yadaw che aya khag sara motor sta کار چې کوم دامنګ موټر ته وی موټر خو به تاسو پیجنای کو نه پیجننه کار ته تاسو په پښتو کې سوي هغه ما ته په کمنټ سیکشن کې ولیکي تاسو زه ته ټور لزیو ملګري ته چې لکه هغه کار سرکار سبل کا ورته خي نو تاسو ورته سوي هیز هی ګاټ ا کار هو از کامینګ سوکرار واندی یعنی کو تاسو چرته په زه کې سوي سوکرار وانی او هغه غنه پیجني تره یو کسنه پوښتنه وکړي چې لکه تاسو کرار واندی نو تاسو به په انګلیسي سمپل سوي هو از کامینګ څوک را روان دي واټ برینګز یو هیر ته دلتا څنګه راغلي کوم چې تره یو کسنه پوښتنه وکړي چې لکه ته دلته څنګه راغلي یا ته دلته سپسر علی سکار دی چې دلته راالي تاسو بکسان لیدلې کنه یو کس را شو ته پوښتنه وکړي چې لکه څنګه خیر ده سپسر راغلي دلته نو تاسو په انګلیسي سمپل سوي لشي what brings you here what's your opinion تاسو رائے ده کوم چرتې کار کو کنه تاسو اوس په کلی کې کار کوئ او د ومو شرکاس نه تپوسو کې چلکه سات سره راایه دی د کار بارے کې یا ستا مون سره سم مشوره مون لراکی نو مونږ ورته په انګلیش کې سویل شو واتس یور اپینین اپینین چې کومه یو مشورې ته مونږ ویل شو او مونږ یو راایه ته مېل شو یعنی چې د دې کس د سیس بارے کې څه خیال دی بارے کې څه وی هاو از یور فیملی ستا کورنۍ څنګه ده یعنی کو تاسو چرته وکاس در سره میلاو شي کنه هغه نه خو تاسو خا ماخه تاسو پوسټ کوئ چې تاسو څنګه وبیا کومنګچرتہ خغنه کورنۍ په بار کې ته پوسکو د پامل په بار کې ته پوسکو چې تاسو کورنۍ څنګه لته ټیکي خاغو څنګه دي نو په انګلیش کې بورته وے هاو از یور فیملی واټ ډید یو سے تاسو وویل یعنی کومنګچرتہ موږ ته چاته یو کس خبره وکی او موږ وانهورو بیا ته موږ پوښتنه وکړو چې آلته تاسو وویل ما خدا وانهورل نو په انګلیش کې بورته وے واټ ډید یو سے د سې مطلب دی یو سویل خبره و غیره کولی لپاره منګ په پښتو انګلیش کې سې استعمالو په پښتو کې منګوي وایل واټس د ټرابل څه ګړ벌 دی یا منګوي څه مساله ده اکثره منګ د یو کس نه پوښتنه کوي چې لکه څه ګړ벌 خوشته یا څه مساله خوشته ده کو منګ چرته د یو کس نه پوښتنه کوي چې لکه څه ګړ벌 دی څه مساله ده نو په انګلیش کې ورته منګ سیمپل سویل شو واټس د ټرابل ټرابل چې کومه مسلې تموي مشکل تموي منګ له خبرې کار کیسه مشکل دي نو منګ ورته وی واتس دی ټرابل ان دس ورک یا مطلب تاسو کو چته دا سینټنس تاسو ګوري تاسو زبر بار بار ویمه انګلیسي ز د کوله ساند خو چې کمی او جملې منګ په پښتو کې استعمالو دلته کو خغه منګ په انګلیش کې زو کنه بیا منګ ته اساني آر یو انګری آیا ته غصې کوم چې ته د یو کس نه پوښتنه وګچلکه آیا ته غصې غوسنګا نمنګ ورته په انګلیش کې سیمپل بسوي آر يو انګری انګلیش یې کومه ده غوسی ته وی قار ال ځیني کس کوم په قار شي هغه ته منسویل شو انګری منګو انګری فارسن یعنی په قار د لاسړی دو یو نو آیا ته ته پته شته کوم چېرته د یو کس نه پوښتنه وکړي آیا ته خبري آیا ته ته پته شته یو سيز باغه ته پته نه وي او ته ته پوسو کې یو کار و غیره شوی نته ورته چې آیا ته دا پته شته نو تاسو ورته په انګلیشي سوي دو یو نو نو چې کومه یو سیزنه خبر مطلب پته لګې دل دغه رنگيدي د فارمنګ سیسې معلوم نو واټس دی ریزن سوي جده کوم ترته وکړه سوي چې لکه دې زیات لا چغوي چې زنه زم ما ورته وکړه چې سوي جده نو موږ ورته په انګلیشي وی واټس دی ریزن یعنی سوي جده ریزن چې کومه ده وجه ته وي صحیح شو تاسو لا په پوښتو کې به درځي م او هیڅ مشکل نه دی تاسو ماته اکثره وچی ورډ بای ورډ مینینګ کوه ورډ بای ورډ مینینګ خو نشو کولی خو بیا م کوشش کو چې کو کو کم ورډ په کې مشکل خاږي مینینګ بدړتا کوم ويل یو دو وانټینګ یو کار به وکړي اکثره م یو په پوښتو کې وې کنه یو بل کاسته الکه یو کار به ونه کې م منګ په انګلیش کې سو ويل یو دو وانټینګ انکه تاسو چرته یو کاسته وې یو کار به وکړي منګ تي تطوس کو کنه نو تاسو ورته څه وی په انګلیشي ويل يو دو وان ٿنگ از اټ هاليډي ٽوڊي آينن چټي دا کو منګ چارتي اوکاس نه تطوس کوي آينن د چټي ورځ دا اکثر تاسو سکول کې هسته پ کالج کې هسته یا په بهر ملګري کې هسته کار وغیرہ کوي کا تاسو او تاسو د خپل ملګري نه تطوسو کې چې آينن د چټي ورځ دا یا آينن چټي دا نو تاسو ورته په انګلیشي څه وی سمپل از इट هاليډي ټوډي هاليډي چې کومدې موږ د چټې ورسو یعنی کومه ورشي خالي په هغه باندې کار و غیره سن شي کولې ټوډي موږ نن توي نن چې کومه ورزه د لپاره موږ سمپل استعمالولې شو ټوډي پروند د لپاره موږ صحیح استعمالول شو یسترډي یعنی تیر شوه ورشي کومه هغه د لپاره یسترډي او سبا د لپاره چې کوم ورز موږ استعمالو خاغه ته موږ په انګلیش کې سمپل سوي ټومارو یعنی سبا ټوډي نن ټومارو سبا او یسترډي پروند where were you charta charta ta chartawi akomang charta yowkas na ta pusuk chalaka da karo ta chartawi urakwi no mang bor ta pe english ki sawi where were you yana ko charta ta sar chana ta pos ko chalaka ta charta urakwi chartawi no pe english ki bor tawe where were you when did you come ta khala raghlay که موږ چرته د یو کس نه پوښتنه وکړه چې تاسو په کلي کې اوس یو کس د سعودي نارشی بل ملک نارشی بهر ملک نارشی او یو لری زین نارشی او تاسو دې پوښتنه وکړه چې لکه تکل راغلی ما ته خپطه نه و لته تاسو ته په انګلیشي څه ویل شی وين دډ یو کام ډید چې کومه ده دادو دو سکند فارم دی یعنی دډ چې کوم سکند فارم دی لا مونږ دډ دی دلته مونږ سکند فارم څنګه استعمال کولای شي دادې فاس انڈیپندنس اتنس ملګرو نن نه کلاس زمنګ پات ورسېدو ملګرو دا کلاس تاسو د انګلیسي د زده کول لپاره ډیر مهمو زه زمنګ دغه کوشش دی چې تاسو چې کم مدا ده انګلیش فلوئنسي داسه امپروو کیږي تاسو به څنګه یو فلوئنت یعنی یو روان انګلیش بووي دا د تیر لپاره ضروری دي کوم خبرې چې موږ په پختو کې پخپل کور کې کو پخپل کلی کې کو په سکول کې کو ډاکټر سره کو ایون د روجي د پاره چې کم سینټنس مونږ استعمالو د خغې لپاره ماته سره لپاره سپیسیفک کلاس تیار کړی دی ان شاء الله هغه مم زده تاسو زړزل اپلوډ کما نو زمونږ هم دغه کوشش دی چې تاسو د پاره دغه ننګي سینټنس راوکم چې تاسو په پښتو کې وای نو چې کله تاسو دا په انګلیسي کې زده کړئ نو ان شاء الله بیا تاسو په انګلیسي وایلو کې هیڅ قسمه مسله نه وي ملګرو نن نه کلاس زمونږ پات ورسیدو وسمه اجازه تراکی ان شاء الله تاسو سره به په بل نوې کلاس کې ملاقات کیږي چرتہ چې هم وسي وشاله اباد بريالي جوندي او گلندي وسي د الله په نام